السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستئ. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته یو څو مهم خبرونه مې ترلاسه کړي دي. ما وغوښتل زه تاسو سره شریک کړم. خو د افغانستان او د زیمبابوې دغه ټیسټ لوبه چې کومه یوه ده، دغه ډېر د حیرانېدلو خبره ده چې افغانستان پکې ډېرې زیاتې غټې غټې غلطیانې کړي دي. دغه سکواډ تاسو وګورئ، دا نور تاسو افغانستان بیټسمینان مکمل ناکامه شوي دي، او یو سل یو دېرشو پورې دغه رنزونه کړي، او ټول لوبغاړي اوټ شوي دي. هغه هم د زیمبابوې غوندې ټیم خلاف. بعضې غلطیانې به زه تاسو ته ووایم، او زه به تاسو ته دا وایم چې افغانستان څنګه کولی شي چې اوس دغه زیمبابوې نه ټیسټ لوبه وګټي، ځکه اوس ډېر مشکلاتو کې افغانستان بند شوی ده. او بل طرف ته به زه تاسو ته دغه ایشیا کپ په حکله باندې یو نوی خبر هندوستان نه راغلی ده، چې دغه به هم زه تاسو سره شریک کړم. او د افغانستان او د بنګلادیش سیریز په حکله باندې زیاتره ملګري دغه پوښتنه کوي چې د افغانستان او بنګلادیش سیریز رښتیا په همدغه میاشت اخره کې ترسره کیږي یا بل میاشت کې ترسره کیږي. نو هغه به هم زه تاسو ته ووایم. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ، او کوم ملګری په چینل کې نوی راځي ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو راځم ډایرکټ اول دغه ټیسټ لوبې په هکله به زه تاسو ته ووایم. ټیسټ لوبه چې ما ورته بله ورځ یولس بهترینه لوبغاړي مې ورته ښودلي ول، دوی پکې هغې د هغه لوبغاړو نه لکه وګورو موږ بېکاره لوبډله انتخاب کړې ده. اول خو یې دغلته دوی غلطي کړې ده، ځکه تاسو وګورئ په دغه کې ما شاهد کمال اچولی ورته، دین علاوه ما ورته هغه وفادار ممن مې ورته اچولی، او ځکه بهیر شاه مې ورته اچولی، او داسې سکواډ مې ورته جوړ کړی، اوسې بیټنګ هم ښه مکمل مضبوطه وه او بالنګ هم مکمل مضبوطه وه. اوس دلته دوی عبدالواسی راوستلی. عبدالواسی تاسو دا بالر ده، دا بیټسمین ده، بلې منیر احمد او افسر زاده دواړه کیپران دي او دواړه یې لګولي دي. نو افسر زاده او منیر کاکر کې باید دوی یو لوبغاړی لګولی و. صحیح ده، منیر به هغه پریکټس لوبه کې رنزونه کړي، خو پریکټس لوبه او دغه صحیح لوبه کې ډېر زیات فرق کی. نو باید منیر کاکر او افسر کې یو دانه لګولی و. بهیر محبوب ما ورته دوی ته ښودلی، اوسې پراپر بیټسمین ده. تاسو ته ما ویل مالې افغانستان ته په کار ده چې بیټسمینان باید مضبوطه مضبوطه پراپر بیټسمینان ولګي، نه آراونډران، نه دغسې. او بل طرف ته که وګورو موږ دغه د افغانستان ټوله ذمهواري ده، خو دا ځوان لوبغاړي ملامتوم هم نه، ځکه دا نوي دي دومره غټ سټیج کې لوبه کوي. د دوی لپاره دا زیمبابوې هم غټ سټیج ده، ځکه افغانستان داخل کې تاسو وګورئ څنګه لوبي هلته. او تاسو دلته راواخلئ ټوله ذمهواري دي، اصغر افغان ده، حشمت الله شاهدي او رحمت شاه، دغه درې لوبغاړو باندې مکمل ذمهواري ده. تاسو خو سینیئر لوبغاړی یا تاسو خو دغه لس کاله پنځلس کاله افغانستان ته کرکټ کړی، او دلته زیمبابوې سره تاسو رنزونه نشئ کولی. تاسو به انګلینډ بالران ته به ښه ټینګ سئ، یا به د هندوستان بالران ته ښه ټینګ سئ. دغه زیمبابوې خلاف ما وکته یو وخت کې، ما داسې ټیسټ د دومره فالو کوم هم نه، کله کله به سکور کارډ وګورم. نو یو وخت کې مې کته چې د افغانستان شپږ لوبغاړي اوټ شوي دي، او رنزونه یې که موږ وګورو شپېته رنزه یې دي. نو هلته حیران پاتې شوم، هلدا څنګه بیټسمینان دوی لګولي دي؟ چې بیا مې سکور کارډ وکته، دا سکور بورډ مې وکته، په دغه کې حشمت شاهدي هم ناکامه شوی، رحمت شاه صاحب هم چې موږ رحمت شاه د موږ سره، او دا د حشمت الله شاهدي د موږ سره موږ. نو دغه باید دغه لوبغاړو ټوله ذمهواري په همدغوی باندې ده. خو دا بل طرف ته د افغانستان د یولس لوبغاړي چا سلیکټ کړي دي، دغه زه ورته حیرانېدلو خبره هم چې یو دانه فاس بالر دوی اخیستلی، هغه یمین احمدزی یو سلو څلوېښتو نه جګ بالر ورته هغوی کېنولی ده، او یو سلو دېرشو والا بالر دوی لګوي. خو زه هم یمین احمدزی به هم لګولی، او فادر مومن به هم تاسو لګولی. تاسو وګورئ د زیمبابوې ټولې ویکټې هغه فاسټ بالران ورته اخیستلي دي. او بل طرف ته که موږ عبدالواسی وګورو، د په ټیم کې بیخي جای نه جوړی ده. خدای خیر څنګه لوبغاړی ده، په یو ټیسټ باندې اوس موږ لوبغاړي جج کولی هم نه سو، دا ما دومره کتلی هم نه ده. خو د دغه په جای باندې دلته دوی ته یو بل لوبغاړی په کار، شاهد کمال باید دوی لګولی، ځکه بیټسمین هم د بهیر محبوب بیټنګ یې مضبوطه کړی و. او بالرانو کې خو ظهیر خان پښتین صاحب نن بیخي فالتو بالنګ ترسره کړ. تاسو وکته هغه خو بال بیخي رسولی هم نه سو، دا بیخي یعنې د ده فټنس مکمل خراب شوی ده. نو دغه پکتین صاحب باید نور دغه د تلګ غا ډومیسټیک ته ولېږي، هلته باید د خپل فټنس باندې کار وکړي. ما څه کله د ده بالنګ ما ورته خندا راتلله، مال دا وګوره بال صحیح نسی رسولی. نو پکتین صاحب ډېر چاخ شوی ده، تاسو وګورئ ښه چاخ شوی هم ده. نو دا باید لږ خوراک سره کنټرول وکړي، او فټ باید ځان فټ کړي چې بال مکمل ښه په اسانۍ سره ورسي، یا هغه جنه منډه وي او بال سه خطا کړي غړز هلته بالې پوره رسېږي هم نه. او بلې حمزه هوته ښه بالنګ ترسره کړه، دا د حمزه برکت و. زیمبابوې هم ورته پنځم آوټ کړي دي، او یو سلو درې دېرش رنزه یې دي. خو دغه افغانستان ته لپاره اوس دا ټیسټ ډېره مشکله سوله. خیر اعظم د افغانستان بیټسمینانو کې عبدالملک ته دغلته اصغر یوه غلطي وکړه، یا دواړه بیټسمینان لفټ هینډ بیټسمینان ول، او دوی عبدالملک وایي آف سپینر ده. نو ده ته یې کال ته آوټ ورکړی، او نه ده کولی سو هلته یې وکټ آوټ کړی. دا هماغه حمزه رانیولی داسې ولا، بس حمزه وکټ یې واخیستې، راځه دا همده ته بس اوډونه ورکوه.
بعضې غلطیانې یعنی کړي دي، خو اوس هم زه تاسو ته به ووایم چې افغانستان له لاس نه دغه ټیسټ لوبه وتلې نه ده. او دلته به زه تاسو ته ووایم چې افغانستان ابراهیم ځدران 1.5 کړي دي، اصغر 1.5 کړي، افسر ځاځي 2.5 رنزه کړي. خو خلاص به زه تاسو ته ووایم چې رحمت شاه او حشمت شهیدي نه موږ ډېره تمه درلودله، مکمل ناکامه شوي دي. او بل زه دوی ته حیران پاتې یم چې دوی دا سکواډ چې نوروز منګل و په خوښه باندې سلیکټ شوی، چا په خوښه باندې سلیکټ شوی؟ نوروز منګل دوی هلته اوس هم افغانستان اخوا دیخوا اوړي راوړي، یعنی دی د بیټنګ چې ده بیټنګ کنسلټنټ ده، بیټنګ کوچ ده. نو دغسې غلطیانې دي، دا سکواډ باید دا کس معلوم شي چې څنګه داسې سکواډ یې جوړ کړی. خو زه خیر اوس به راسو د افغانستان لپاره اوس څنګه کولی شي دوی دغه ټیسټ لوبه وګټي. افغانستان ته په کار داسې سبا ته چې کله زمبابوې راووځي نو باید زر تر زره آؤټ کړي. 200 رنزو کې دن نه دن نه باید زمبابوې راټول کړي. بیا د افغانستان بیټسمینان راشي، بیا زمبابوې باندې تقریبا 200 رنزه ټارګټ هم زمبابوې ته ورکړي. زه فکر نه کوم هغه به څلورم اننګ کې پوره کړي، ځکه څلورم اننګ کې دا پیچ چې کوم ده دا کلکیږي، هلته وچیږي. بیا دې باندې بال ډېر سپین بالران چې کوم دي، د هغوی بال بیا ډېر زیات سوینګیږي، را سوینګیږي. نو زمبابوې ته باید 200 رنزه ټارګټ دوی افغانستان په درېیم اننګ کې ورکړي، کم از کم 200 رنزه ټارګټ. او سبا ورځ د افغانستان لپاره ډېر زیاته مهمه ورځ ده، زمبابوې باید زر تر زره آؤټ کړي. او دا 200 کې اننه باید آؤټ کړي. بیا افغانستان باندې هغه بیا اتیار رنزه به کړ دي، هغه به پوره کړي. او بیا لاندې کې به خپل افغانستان خپل ټارګټ ورته کیږي. نو نن افغانستان خیر سکواډ کې بعضې غلطیانې افغانستان کړې ولې. او بل طرف ته افغانستان بولرانو کې خو همدغه بس عامر حمزه ورته ښه بولنګ ترسره کړي. نور تاسو وګورئ، ظهیر خان پښتین صاحب 6 رنزه ورکړي دي په 9 اوورو کې. یمین احمد هم ښه وګزاره حال بولنګ یې کړی، یو لوبغاړی آؤټ کړی ده. خو دغه زه په دې باندې هغه یم چې دغه سینیئر لوبغاړو ته دې ما ډېره دوی نه ګیله مند یم چې دوی باید د مواردۍ سره بیټنګ کړی. او دا ځوانانو خیر ده، نه ملامت هم عبدالواسیس هر څوک ده یا بل عبدالملک، او دا خیر ده. ځوانان دي، دوی به وخت اخلي. اول وار ته ټیسټ لوبه کول دي دوی لپاره یو ډېره غټه خبره ده. نو خیر ټیسټ له لاس نه وتی نه ده، خو سبا ورځ ډېره زیاته مهمه ده. او دوی باید دوه فاسټ بالران وفادار ممندې لګولی وو، یو بل ښه سپینر یې لګولی وو. او بل که موږ وګورو افغانستان به که خیر اوس هم ټیسټ کې شته ده، یعنی موږ پر امید یو چې سبا ته به د افغانستان دغه رحمت شاه دوی حشمت دوی ښه بیټنګ کوي دویم اننګ کې. یعنی اوس به راسم دغه خو ټیسټ ولا اوس به راسم زه تاسو ته به ووایم د ایشا کپ په حق لبان یو نوی خبر راغلی ده چې د هندوستان چې کوم ده دوی اوس دغسې یعنی خبرې کوي چې دغه موږ خو ټیسټ چمپینشپ فاینل ته وځو، نو دغلته به موږ دغه هغه ته بیا خپل یعنی یو بل ټیم به ولیږو. دا ایشا کپ چې کوم ده شروریزه ده، دغه کې دوی وایي چې موږ لاندې بینچ باندې چې کوم لوبغاړی دي دوی سره ډېر ښه ښه لوبغاړی. تاسو وګورئ آی پی ایل کې ټول لوبیږي، دوی هندوستان ټیم نه تقریبا 300 ټیمونه ښه مضبوطه ټیمونه جوړېدلی سي ورنه. نو دوی اوس دغسې په دغه باندې خبره روانې دي چې هغه ټیسټ ټیم به چې کوم یا به انګلینډ سره هلته لوبیږي ټیسټ چمپینشپ فاینل کې، او دغه بل ټیم به موږ جوړ کړو، یعنی یو دویم ټیم به جوړ کړو، هغه کې به هم ښه ښه لوبغاړي لکه راهول دي. دوی ټیسټ کې چې کوم نه دي هغه ښه ښه لوبغاړي، دوی سره ډېر زیات ښه ښه لوبغاړي دي. نو هغې نه به یو بل ټیم موږ به جوړ کړو، ریشب پنت غوندې دا نور ډېر کې آر راهول ده ورسره، نور هم ډېر زیات دي، پانډیا ده ورسره، منیج پانډیا ده، هارډیک پانډیا ده ورسره، کورنار پانډیا ده، چهل ده ورسره، نو ډېر زیات دي. نو دوی موږ به یو بل ټیم ونه جوړ کړو، هغه به بیا ایشیا کپ کې ولوبو. دوی وایي د هندوستان او د پاکستان لوبې نه ډېرې زیاتې پیسې موږ ګټلی شو. نو ګورو چې دوی څه فیصله کوي. د ایشیا کپ ټوله فیصله په هندوستان باندې ده، او هندوستان چې کوم ده د دغه د هندوستان په خوښه باندې به ترسره کیږي، او که نه به هم ترسره کیږي. د دې فیصله به هندوستان کرکټ بورډ اخلي. او بل به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان او بنګلادیش سیریز په هکله باندې زیاتره ملګري پوښتنه کوي چې دغه لوبې شته که نشته. زه به تاسو ته ووایم چې د افغانستان بنګلادیش سره سیریز شته ده، خو دا د انډر 19 سیریز د ملي ټیم نه ده، انډر 19 د 19 کلن دي. او ګورو چې لسم تاریخ باندې به دوی ته ویزې هم راسي، او هندوستان کې به دغه سیریز په دغه کې 500 ورځې لوبې دي، او یو دانه سرور ورځنی پریکټیس لوب هم ده. نو دغه په همدغه میاشتې مارچ کې په آخره کې یا د اپریل په سر کې به دغه لوبې ترسره شي. 19 کلن دي، دا ملي ټیم لوبې نه ترسره کیږي. دغه یو څو خبرونه ول. او بل د آی پی ایل په هکله باندې هم یو خبر راغلی چې هندوستان وایي دا کال ته به آی پی ایل موږ سل فصلو کې په هندوستان کې ترسره کوو، که هغې لپاره موږ خلک میدان کې پرېنږدو موږ به دا فیصله مخلو. اپریل نه هم باندې شاید آی پی ایل خیری شروع شي. نو دغه یو څو مهم خبرونه ول، خاص کر دغه ټیسټ لوبې باندې دي. ما وغوښتل چې تاسو ته خبر درکړم. تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ. او نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.